دا بابا تاسو ګورې دا گاڑی چې کوم دې په 300 روپۍ د ډک کو دا وګوره دا بلم په 300 روپۍ یو گاڑی ډکای ښا بابا جانا په دې عمر کې تاسو محنت کوئ کنه حلاله مزدوري کوئ شکر الحمدلله په دې معاشره کې داسې خلک هم شته دی په دې ملک چې کوم دې روزګار نشته حالات خراب دي نو څه وایې هغه ته روزګار هم شته دا نه چې روزګار نشته خو چې څوک یې کوي او چې څوک یې نه کوي هغه بېله خبره پوه شوې آواو شکر الحمدلله سهار روزه ماښام شي مازدیګر شي شکر الحمدلله دغه زر دوه زر روپۍ خدای را الله کوي ماشاءالله په دې عمر کې په دې عمر کې شکر الحمدلله زما کروڑ دی که بایګان دی که په مسافر دی که په هر ځای چې دي الله دې کامیاب کړي سلامونه نیکې هیلې احترامات ملګرو په دې لاره باندې تېرېدو دلته کې مې دارونه ولید یقینا ډېر زیات محنت کوي دلته کې چې کوم دی دا شګه هغه ځای تاسو ته ښکاري دغه نه دا شګه په بیلچو په دې اسونو باندې باره او بیا یې دلته کې راوړي دې ځای کې غورځئ ده نه لږ شانتې معلومات اخلو چې دا د دې په شا څومره محنت دی ولې زما د معاشرې هر انسان اکثریت که چېرې موږ وګورو پاکستان کې روزګار نشته دی صادر ټکو یو ځي د دې ملکه نو هغه لپاره یو بهترین یو ژوندۍ مثال دی دا تاسو وینئ ښه حلاله روزي ګټي ښه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی ورور خیر دی شکر تاسو دا تاسو څنګه څه کوئ دلته کې دې سین کې ما خو هغه ځای نه ولیدی مال چې سره لټوئ که څه کوئ بس سهار وختي روزو بای جان خپل غریبي کوو مزدوري کوو بس څو محنت دی دیاړي مزدوري ده دا ټایم راشو یوه بجه دوه بجې بس کو او اوس په دې وطن کې نور څه نشته خو بس دغه کار روزګار دی غریبي ده دیاړي ده زور دی روان دی چلیږي دا څه کوئ تاسو چې سهار وختي راوځئ د اسونو باندې څه کوئ دلته دا په دې باندې وایي چې شګه راوباسو شګه راوباسئ او جی او شګه په بیلچو د خاورې نه راوباسئ ځمکې نه د سیند نه سیند د منځ نه سیند نه او جی او نو دا سیند خو ډېر زیات یخ هم دی که نه نو بس یخ دی خو څه کې غریب نو دا اوبه خو که چېرې موږ وګورو په دې اوړي کې دومره یخې دي که نه دا په ژمي کې د سالي ژمي کې هم دی نه شګه راوباسئ په ژمي کې هم کار کوو خو نه کېږي مهنګایي ده ډېره یار مهنګایي سره خو نه کېږي په دې معاشره کې داسې خلک هم شته دی وایي په پاکستان کې روزګار نشته د ملکه بهر تختي پاره طریقه ولې روزګار دی خو چې څوک یې کوي ښه برابر تاسو څومره روپۍ ګټې 15000 20000 10000 کار کار پوری خبره ده ماشاءالله ماشاءالله د ورځې سونه لکه سو پیری را وباسي دی زیتا د ورځې 17-18 پیری را وباسو کتا سو ټریپونه برابر وي دا نور رونه بیا دی زین وړي او دا چې کوم دی کنستراکشن دا زم غریبانو نور دی دوزنګ سره کانټي کی ها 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 مال برابر کو دو ترنګو کوراشي مالو چت کی نو څه پیغام لري کوم خلک چې وای چې دلته روزګار نشته دی کنه روزګار ماشاءالله خخ کولی روزګار دی ها بابا ته وګورئ تاسو په دې عمر کې چې کوم دی ماشاءالله د ځوان په شان دی بیلچوي لګیا دی تاسو وینئ دا دی ها بابا جانا په دې عمر کې تاسو محنت کوئ کنه حلاله مزدوري کوئ شکر الحمدلله په دې معاشره کې داسې خلک هم شته دی وایي په دې ملک چې کوم دی روزګار نشته حالات خراب دي نو څه وایې هغه ته روزګار هم شته دا نه چې روزګار نشته خو چې څوک یې کوي او چې څوک یې نه کوي هغه بېله خبره پوه شوې آواو شکر الحمدلله سهار روزه ماښام شي مازدیګر شي شکر الحمدلله دغه زر دوه زر روپۍ خدای را الله کوي ماشاءالله په دې عمر کې په دې عمر کې شکر الحمدلله زما کروڑ دی که بایګان دی که په مسافر دی که په هر ځای چې دي الله دې کامیاب کړي پوه شوې او مسافری چې کله ټول راغی او دا ټریپ په صحیح حساب ډکوئ تاسو دا 1500 روپۍ ډکو 1500 روپۍ دا گاڑی ډکای دا بابا تاسو ګورئ دا گاڑی چې کوم دی 1500 روپۍ ډک کو دا وګوره دا بلم 1500 روپۍ یو گاڑی ډکای زما د معاشرې ځوان کول د پاره دا غټه د پیغور خبره دا بابا ورته یو غټ مثال دی تاسو وګورئ ښه په دې عمر کې دا محنت کوي دا چې کومه دی پیسې ګټي زر دوه زر روپۍ او زما د معاشرې داسې کسان هم شته دی هغه دا خبره کوي چې دلته چې کومه دی پیسې نشته دی دلته کې کاروبار نشته دی هغه ته څه وایې کاکا خپل کلي کې خپل وطن کې خپل دغه کوئ مسافرۍ نه ځان وباسئ بالکل بالکل مسافرۍ کې
وطن کې دا یو حصہ دی ما خام کنور سنی خپل بچو خپل جوړ خپل لورش دا کم زینتا سور اوړی دا شګه دا مونږ هغه کوزړ دن نه قد دغه دن نه چې کم دی دا شګه دې سینه رو باسي در روان سینه واړو مچی بورا او او دا د ورځې سو ټریپ راوړی استاد رو دا خا یو یو ټریپ کار کوم ځینې کسان دوه کوي ځینې یو کوي د ورځې سو راوړی سو بار راوړو اولس باره اولس باره ماشاءالله او په دې اس باندې 100 روپۍ ګټي اسه د ورځې اندازه تان یره دغه 2000 روپۍ په ګټو باندې ماشاءالله ماشاءالله لکه 15000 روپۍ د کم حساب میاش وی دلته کې داسې خلک شته دی وایي دلته روزګار نشته دی د ملک چې کم دی بهر ځي نو ته څه روزګار شته که نه شکر دی ډېر ښکلی ډېر ښکلی که چېرې دا روزګار نه وي دلته نور هم په سلګونو روزګارونه دي که نه پیاز دي شلتالان دي ځان له مزدوري بکې بالکل